د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژوندۍ تخراغلاس تر اوسه رسمن د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ دا پړاو خبرې شروع نه دي سره دي چې خلیجزاد قطر کې ده لیکن دی منتظر دي د رهبرۍ طالبان منتظر دي چې د هغې فیصله سره ځي دغه شرط چې دا ځل مذاکراتو دپاره دی د امریکایانو دخوا نه چې طالبان باید په دې موافقه وکړي چې مذاکراتو دپاره تاوتریخوالی کم کړي او اوس په ښکاره دې ته منتظر دي چې په دې اړه موافقه راشي. نن زموږ بحث په همدې موضوع باندې دی چې ولې دغه موافقه طالبانو ته دومره جنجالي شوه. دغه معلومیږي چې دومره اسانه نه ده ځکه چې خلیلزاد هلته دی لیکن د هغې نه مخکې دلې ورځې فرصت و لیکن دغه موافقې ته دی ونه رسېدل. پیل زمان کې په دې بحث کوو چې دغه خبرې د امریکا سره ادامه لري. د سولې خبرې امریکا سره کېږي، د ټرمپ د حکومت سره کېږي. ټرمپ رویې ته ګورو چې امریکا ته چې ګورو په عراق کې د قاسم سلیماني حملې نه وروسته د عراق پارلمان فیصله وکړه چې امریکایان باید ووځي د عراق نه، لیکن ټرمپ اوس وایي چې یا د زموږ میلیاردونو ډالر تاوان راکړي او غیر د هغې نه داسې بندیزونه به ولګوو چې هېڅ سابقه نه لري او که نه یې موږ ته د اجازه راکړي، یعنی څوک باید څه ونه وایي چې موږ هر څه کوو. نو په دغه ذهنیت امریکایان افغانستان سره به داسې په آرامه دغه د سولې توافق ته ورسېږي او هغه به عملي شي او که نه په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی ولي الله شاهین، لیکوال او ژورنالیست، او زمونږ بل ملګری دی ښاغلی ذبیح الله عتیق د ولسي جرګه کې د بدخشان د خلکو استازی. ستړي مشي، په خیر راغلی شاهین صاحب. امریکا که په خپل ځای پرېږدو چې امریکا څونه د باور وړ ده څونه نه ده، دغه ډېر زیات د متکبرانه روش د امریکا دنیا سره دا په خپل ځای پرېږدو، طالبانو دپاره دا خبره ولې ډېره ستونزمنه شوې ده چې دغه اول خو اوربند و اوس خو د اوربند خبره هم څوک نه کوي، فقط دغه خبره کوي چې خبرې اترې شروع کېږي نو باید تاوتریخوالی کم شي. په همدې خبرې باندې طالبانو خپل منځ کې توافق ولې ستونزمن شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه فکر کوم چې د طالبانو ترمنځ دې ته ورته مسایل په ډېره اسانه بحث کېږي او نتیجې ته سره رسېږي. د اوربند مسله د طالبانو سره ځکه حساسه مسله وه چې اوربند خپل طرفونه سیاسي اغیزې درلود او سیاسي اغیز نه اخواته طالبانو نه غوښتل چې د سولې دغه غټه دایه چې د ټولو افغانانو ارمان دی دا د لس ورځو یا د پنځلس ورځو یا د یوې میاشتې اوربند قرباني کړي، ځکه اوربند به بیا یا امریکایانو د هغې د اختراق او د اخلال هڅه به کوله او کولو به او پړه به بیا په طالبانو ورچوله او بیا به د دې په نتیجه کې هغه وروستۍ توافقنامه چې ده د طالبانو د امریکایانو ترمنځ هغه به یا ځنډوله او یا به هم لغوه کوله. بناً طالبان فکر کوم ځیرکانه برخورد کوي د دې مسایلو سره او دا چې په دې طالبان اوربند نه اندېښنې درلودله، اوربند نه امریکایانو انعطاف ښوده او تاوتریخوالی کې کموالی څه چې دی دا ده چې تاوتریخوالی کې به کموالی راځي تر څو چې خبرو اترو ته مناسبه فضا جوړه شي. دقیقا اوس د دې اعلان کې څه مشکل ده؟ د دې اعلان کې هیڅ ستونزه نشته ده، ولې نه اعلان بلکې موږ او تاسې عملا ګورو په لویو ښارو کې تاسې عملیات لیدلي، په لویو ښارو کې تاسو کوم انفجارات لیدلی، کوم تنشم لیدلی دی؟ نشته. د سولې د توافقنامې د امضا دپاره د مناسب بستر اوارول په دې باندې توافق شوی دی، په دې باندې توافق شوی دی، خو د اوربند نوم چې ورته ورکړي هغه بیا خپل اصطلاحات دي او خپل بندونه لري. اوس اوربند دا خبرې اترې ولې نه شروع کېږي؟ خبرې اترې وای امریکایان نه شروع کوي امریکا او بل د خبرو اترو بیا پیل دغلته د یوه باریکي ده. په دې باندې باید موږ تاسو سره پوه وو
چې د خبرو اترو بیا پیل نشته. یو مجلس دی، په هغې مجلس کې به د توافقنامې د امضا او یا د نه امضا خبر بکیږي. که چیرته خبر مثبت وه، توافقنامه امضا کیدله، په وخت او په تاریخ باندې به بحث کیږي چې په کوم تاریخ باندې او څوک باید ورته راوغوښتل شي. همغه پروتوکولي مسایل دي. که چیرته لغوه کیږي، یعنی توافقنامې خبرې نه کیږي ابدا، په توافقنامې د امضا په پروتوکول به خبرې کیږي، په پروتوکول باندې به خبرې کیږي، په وخت باندې به خبرې کیږي. نور که دې توافقنامې ته اندکترین شی اضافه کیږي، دا توافقنامه اخلال ده او دا هغه څه دي چې طالبان د دې د منلو دپاره اصلا آمادګي نه لري او نه ورسره مني. نوي شیان په دې توافقنامه کې نشي ځای په ځای کیدلی. نه میاشتې په دې مسایلو باندې بحث شوی دی. د نه میاشتو وروسته نه آخرنی شکست هم امریکایانو ګډ کو. امریکایان د دې توافقنامې د امضا نه وتښتېدل. په دوم قدم کې چې خلیلزاد بیرته مذاکراتو ته راوګرځېدو، طالبان حاضر نه شول چې کمپ ډیوید ته لاړ شي. نو کمپ ډیوید ته په څه خاطر باندې؟ کمپ ډیوید ته دی غوښتل امریکایانو چې د ټولو افغانانو سلو به وکړي. او بدبختانه د دې لوبې برخه ډاکټر صف غني هم و. ترامپ غوښتل چې د یوه طرفه ډاکټر غني بوزي هغه ته کمپ ډیوید ته، د بل طرفه طالبان بوزي کمپ ډیوید ته. او دلته د جان کیری معامله لکه د ډاکټر غني او د ډاکټر عبدالله سره یې چې وکړه، چې یوه طرف یې هم لاس پورته کړو، بل طرف یې هم لاس پورته کړو، او 15 کاله یې موږ په لانجه کې وغورځولو. دغسې به د یوه طرف کې به د ملا غني برادر لاس پورته کړی وي، په بل طرف کې به د ډاکټر غني لاس پورته کړی وي چې تاسو نور په خپلو کې رسه ګرځوئ او دوی به ځان ته ایستلی وی. د دې مسایلو سره نهایت ځیرکانه برخورد کیږي. طالبانو په هغې وخت کې هم ورته ویلي وو چې زموږ سره توافقنامه امضا کوي، کمپ ډیوید ته ځئ، چې کوم ځای ته تاسو غواړئ هغې ځای ته درسره. خو د امضا نه وروسته، د امضا نه مخکې دغه رقم کار نه کوو، ځکه دا د مذاکراتو هغه ماهیت یې منځه وړلو. د هغه څه چې طالبانو د وخت په اوږدو کې په هغې باندې تاکید کړی و چې د موږ مذاکرات مستقیما د امریکایانو سره دي، لانجه امریکایانو جوړه کړې، د کشالي برخه امریکایان دي نه افغانان. د افغانانو سره موږ په ډېر اسانه باندې توافق ته رسېږو. دوی امریکایان غواړي چې د مسلې ته کاملا یو افغاني رنګ ورکړي، د جنگ بین الافغانی جنگ وکړي، دوی د خپل ځان اوس هم شو کنه وروسته به په دې بحث کوو. لیکن اوس هم ذکر شو چې فکر کوي د طالبانو د ټولو شرایطو سره سم امریکا ورسره موافقه وکړله. او تاسو مو څه ویلي چې توافقنامه کې نور څه تغییر نه راځي، طالبان او امریکایان به توافقنامه امضا کړي، بیا به وروسته امریکا به په خپل ځای ناستی او طالبان او مختلف افغانان مختلف ډلې او تنظیمونه دوی به په خپل منځ کې په جنجالي. نو بیا خو جنجال لاړل، افغانانو ته پاتې شو کنه؟ نه، د جنجال مسله په دې ځای کې ځکه حل ده، د جنجال مسله په دې ځای کې ځکه حل ده چې د بین الافغاني په تفاهم په نتیجه کې به موږ دلته د یو مقتدر مرکزی حکومت خواندان و دست مقتدر مرکزی حکومت چه تغییر که با طول افغانی اطراف او اطراف اغلب که صحیح میده بس که چه دابت سنگ کیگی جنب مولای سب توافقنامه فرد کنن اگر امزام شو خواه یک توافقنامه است که بین امریکا و بین طالباس تانوس معلوم نیست که توافقنامه خوب است بد است چگونه است تانوس خو بیرون نبر آمدم لیکن بعد ترتیب اگر فرض کنیم که خوب هم است جز دومی توافق نامه که توافق بین افغان هاست برای از خود اچکار صورت نگرفته فکر نمی کنیم که یک مرحلی بسیار مشکل بعد از این آغاز خواهد شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما و سلام به آقای شاهین، سلام به هموطنان عزیز. شما میدانید که افغانستان از خیلی وقت به این طرف مراحل بسیار سخت و دشوار خود را میگذرانه و متاسفانه یک بهانه ای که ادامه جنگ توجیه می شود که گویا حضور ایالات متحده آمریکا در افغانستان و بودن نیروهای خارجی در افغانستان هستند. ما و شما در جریان هستیم که
این بهانه یک دلیل غیر منطقی هست، چون جنگ گروه طالبا با حکومت مجاهدین قبل از حضور ایالات متحده آمریکا و کشورهای خارجی در افغانستان آغاز کرده بودند و بالاخره همه انحصار طلبی های گروه طالبا پای آمریکا را به افغانستان کشاند و جنجال های افغانستان را تا به این دم ما شاهدش هستیم که جز خساراتی از زیر مردم افغانستان هیچ کسی دیگری تحمل کرده نمیتونه و به می اساس هست که گروه طالبا یک خوبی که از دیدی از اونا شاید بحثشان منطقی باشه و از دیدی از اونا باید نتیجه مثبت همی داشته باشه که باید اونا با ایالات متحده آمریکا به یک توافق برسن، اما ما منطقا باید بپذیریم که کسایی که زیاد آسیب پذیر هستن اونا ایجاب میکنه که باید سر میز مذاکره باشن که حکومت کمجان و نیمجان افغانستان هست و مردم افغانستان هست. تا این حرفه ها را ما بارها تاکید کردیم که گروه طالبا، گرچه ما چند دستگی را در میان گروه طالبا هم شاهد هستیم، شما ببینین تیمی از مذاکره کننده های طالبا به پاکستان آمد تا در ارتباط به معاهدش بستی که ما شخصا به عنوان شهروندان افغانستان، به عنوان نماینده مردم افغانستان مخالف آتش بست های مقطعی سیم، چون آتش بست های مقطعی اینا برای تداوم و تشدید جنگ اکثرا صورت گرفته، اینا آمدن به این امید در پاکستان اما با دست خالی برگشتن و ما و شما تا به این لحظه شاهد هستیم که یک پیام واضحی از تیم مذاکره کننده طالبا در پهلوی از اینکه چی پیام های دیگه آمدن از اینا به پاکستان داشت، یک پیام شنبی بود که یک ضعف اعتماد در میان رهبری از اینا، از یک طرف شما ببینیم یک امو کیفیت اجرایی که تیم مذاکره کننده طالبا در قطر داره امی تو یک اعتماد کلی وجود نداره که آنچه را که همه تصامیمی را که اینا میگیرن بخش اصلی طالبا که نیروی جنگی از اینا در افغانستان و امو شوراهای از اینا در پاکستان هست و همسان هستن اینا. چرا این سوال به وجود میاد؟ هیئت که در قطر وجود داره او را شورای کویته تعیین کرده، هیبت الله تعیین کرده و تایید هیبت الله را داره و تانوز ملا هیبت الله عدم اعتماد خود اظهار نکرده. خب تانوز با تصامیم کلی تیم مذاکره کننده هم هیبت الله ارج نگذاشته، شما امید تیم مذاکره کننده ای که از قطر به پاکستان آمد به امید یزی آمد که امید یکی از شرایط امریکا را که آتش بستی در روزه یا چند روزه هستک ما اینا را متقاعد بسازیم، اما اینا دست خالی برگشتن و هدف اینجاست. در ارتباط به سوال شما ما میاییم برتن با جزیات بحث میکنیم که بحثی اساسی مذاکره با جناهایی است که اونا متضرر اصلی قضیه هستند که مردم افغانستان و حکومت افغانستان است. خب این را بارها ما یاد کردیم که شاید یه ضعف مدیریت حکومت افغانستان بوده که نتانست از حق اساسی خود بیلا برای مزدبندهای داخلی در داخل افغانستان اینا پشت مسائل و منافع شخصی خود میگردن و کم توجه کردن به ارتباط. بحث اساسی همینجاست که گروه طالبا خب هر کس هر توجیهی که میکنه ما به این نتیجه میرسیم که اینا اراده کلی پیش خودشان نیست و اگر اراده کلی پیش خودشان باشه ببینین تا که ما در زندگیمون تغییر نیاریم و تا ما آماده به تغییر پذیری نباشیم بالاخره افغانستان به این وضعیتی بسیار ناهنجارش به پیش میره و اصول مسلمه هم همیست که ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم، تا جناهای درگیر در افغانستان به این نتیجه نرسیدن که ما 40 سال میشه از زمان روسا تا حال مسلسل در افغانستان آتش میباره و مردم افغانستان طالبان آماده هستند که بین افغانا بشینند با تمام احزاب تنظیما و با همه، لیکن این خود طرف افغانیست که تانوز نتانسته یک هیئت که همه اگه سرش متفق باشن او رو تشکیل بتن تا با طالبان صحبت کنن. خب حرف من سری ازی بود که هم
به اصطلاح عامیانه ما رو شما داریم که هم گندم تر است هم آسیاب کن. ما قبلا هم اشاره کردم که حکومت افغانستان اولش که یک حکومت ضعیف است، یک اقتداری نداره. شما میدانیم که حاکمیت نظام افغانستان تنها در شهرهای افغانستان است و نتارست یک و به همین اساس است که همیشه صلح به تضرع و بزاری به دست نمیاد تا که جانب مقابل اما ضعف خود احساس نکنه و آماده نشه به صلح. شما ببینید در اکثر مسائل جهت طالبا برتری خود احساس میکنه و در افکار عمم از یک طرف با کسی که میگه طرف مقابل ما امریکا هست، اگر مذاکرات قطع میشه فورا ببینین با کشورهایی که اونا طرف هستن با امریکا و مخالف سیاست های امریکا هستن فورا طالبا با اونا سری میز مذاکره می نشینن و برای امریکا ایران نشان میدن که شما بدانین که شما ما تنها در گروه شما نیستیم. و از طرف دیگر حکومت افغانستان خب این را بارها ما یاد کردیم که نتانیست یک مدیریت سالمی را در پروسه صلح ایجاد بکنه. نه شما از مسائل داخل خود ارگ ریاست جمهوری که رئیس جمهور با معاونش چه مشکلاتی را تا امروز داره ما و شما شاهد هستیم و شما چند یک دو روز قبل شاهد هستیم که خوبترین یک قماندان جهادی که حتی در تیم در پهلوی تیم حاکم هم بود سخت مبارزه کرد برای آوردن یزو به ارگ ریاست جمهوری، اما مهمان است به شکل بسیار بی‌رحمانه قطعات خود دولت میروند بر امن‌ترین جا و همو کسی که هر روز شاید هفته یک بار یا حد اقل حد اقل ما یک بار خیلی در ارگ ریاست جمهوری است. اگر مجرم است چرا در دروازه ارگ ریاست جمهوری این زولانه زده نمیشه و به زندان برده شود؟ اما این مهمان هست مخالف تمام اصول های هم بین المللی هم افغانی هم دینی هم همه چیز میرون بالای خانه صاحب خانه که این مهمان است اونجا اولاده از این بارکبار گلوله بسته میشه و شما از صاحب خانه حرفاش شنیدین که حتی میگه که وقتی که نیروها داخل خانه میشه هم کسایی که زخمی هستن اونا را هم به قتل میرسانن. این مسائلی هست که هر روز ما به طرف پیش میریم میواز از اینکه روشنی و برای امید و برای فردای خوب افغانستان شاهد باشه. متاسفانه همه مسائل را در افغانستان تاریکتر میکنن پیچیده‌تر میکنن. پس رای حل چیست؟ یعنی چگونه میتونیم به توافق برسیم؟ پس انصر از این صحبت میکنیم. لیکن شاید سب تصویب گرلی چه افغانستان که قوی مرکزی حکومت نمسته شید یا خدا دا چه توافق طالبان و امریکا توافق تو رسی که و داغه نروس تا طالبان ریشی و طول افغانستان بزور بونی سی و داغه سی چه تاسوی ویره داغه سی حکومت رامنسته شی او یا خدا دا چه در طول احزاب و تنظیمین و دلو سرا به یو سیاسی توافق بانه و رسی که و داغه نروس تا حکومت جور شی اگه تا خلا ایس کار نده شوین و داغه بچنگ کی گی گوره یو چه چه تقریبا دو تجربه یوه طالبان تجربه ده یوه دی مجاهدین دو حکومت تجربه ده ده پا دی جایی که اکثر خلکونه غلط فهمی کیگی دی فکر کوي چې هغه دی مجاهدین و نویه ملسیزه بیوی او اغل تا با مجاهدین با سرزوری کیوی او اغا دی امریکایی وصلو او دی امریکایی دالر و پزور بانده چه دی کم بی جای غرور پا ذهنو که اغی تجای ور کرده و چه مو کابل پزور نیسو مو نظام پزور بانده نیسو اغا سی یو حالات بیوی ده اغا سی حالات نده. مسئله چرته ده؟ مسئله دلته ده ولی ندهیم ځکه نه دی چې شرایط د هغې نه متفاوت دی، وخت د هغې نه بدل دی، خلک د هغې نه بدل دی، طرز فکر د هغې نه بدل دی، تجربه د هغې نه متفاوته ده. دلته کله چې د روسی اشغال په افغانستان کې خاتمه پیدا که بهترینه لار ده وه چې صلح په افغانستان کې شوی وی دغه بې ځایه غرور چې خلکو وی چې موږ په زور باندې نظام نیسو نه یو توافق ته ګورم ما ته اجازه ره یو توافق ته خو ضرورت شته چې طالبان او نورو ډلې سره کښېني دقیقا خبرې وکړي او د خبرو په نتیجه کې یو توافق ته هغې خبرو ته زمینه نه ده مسایل شوې نو څنګه موږ دا کار د هغه مسایل دومره پیچیدګي نه لري. کله چې د امریکایانو سره د اساسي جهت د افغانانو ستونزه زه چې کله افغانان وایم د دې معنا دا نه ده چې یوه مشخصه کړۍ زه ښیم ټول
د مو ټول افغانانو د امریکا سره مشکل دی. امریکا افغانستان اشغال کړی دی، افغانستان باندې يرغل کړی دی، تجاوز یې کړی دی، دلته بې ګناه خلک وژلي دي، دلته یو نظام چې هر څنګه و هغه یې نړولی دی. د دې اتلسو کالو جنګ په نتیجه کې مسلسل مو قربانۍ ورکړي دي. بناء دغه اساسي جهت دی، د دې څخه باید مسله یو طرفه شي، افغانستان باید د اشغال نه ووځي. دومه خبر، کله چې د بین الافغاني تفاهم خبره کیږي، په هغې کې په وروستي سفر کې چې موږ کله قطر ته درلوده، د طالبانو یوه خبر چې ما ډېره خوښ شوه هغه دا وه چې موږ کله په افغانستان باندې حاکم وو، په هماغه پنځو کالو کې، شپږو کالو کې، د افغانستان 50% جغرافیه زموږ د کنټرول نه وتلې وه، 50% ځمکه د موږ تر کنټرول لاندې وه، او په دې 50% ځمکه کې چې کوم خلک وو دغه زموږ د کنټرول نه وتلي وو، د حکومت د تسلط نه وتلي وو. همدغه 50% جغرافیه په دې کې موجود خلک دغه راپورته شول، او دنیا یې په موږ سره اشار کړه، او د موږ نظام یې ړنګ کړو. 50% بېرته هغه یې ټول ترېنه ونیول. بناء د افغانستان په آینده کې بیا دا تجربه نه تکرارېږي چې حتی 50% د اطمینان وایو چې طالبان اوس دې نتیجې ته رسېدلي دي چې هیڅوک دده باید ونه نیول شي، هیڅوک حذف نه شي، ټولو سره خبرې وشي. تازه سیاست په افغانستان کې مستعربانی وکړو ناکام شو، طالبان وکړو ناکام شو، کمونستان وکړو ناکام شو. طالبان خو مې یاد کړل یکه تازی په افغانستان کې نتیجه نه ورکوي. دا په بدی افغانستان کې د کسر موافق یکه تازی نتیجه نه ورکوي. که یکه تازی ونی شي موږ بالکل حل لارې ته رسیږو، لیکن په دې کې خنډونه دي. په دې نو بیرسته خبرې کوو. مثلا ډاکټر اشرف غنی یو خنډ دی، د امریکا نیت یو خنډ دی، دا به څنګه د منځه ځي؟ یو لنډه دمه لرو، دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو.